د ټاکنو خپلواک کمیسیون د افغانستان اساسي قانون او د ټاکنو قانون په رڼا کې مسؤل دی چې د نورو دندو تر څنګ د ښځو ظرفیت لوړونې لپاره پروګرامونه جوړ کړي او په خپله اداره کې ښځې په دایمي او قراردادي شکل په دندو وګماري. همداراز په ملي پرېکړو او سیاسي ټاکنیزو بهیرونو کې د دوی پراخ ګډون ته زمینه هم برابره کړي. دا کال د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ښځو د ګمارنې د دوی د ظرفیت لوړونې او د تخنیکي زده کړو د لیږد په موخه زیاتې برنامې طرحه او تطبیق کړي دي. نوموړي کمیسیون د خپلو نورو لاسته راوړنو تر څنګ په ټاکنو کې د ښځو د زیات ګډون او د ښځو حقونو څخه د ملاتړ په موخه په خپله اداره کې د جنډر ستراتیژي طرحه او ترتیب کړې ده. تمه ده چې دې ستراتیژۍ له تصویب وروسته به په ټاکنیزو بهیرونو کې د ښځو رول او برخه اخیستنه زیاته شي او په دغه برخه کې به زیاته مثبت اغېز نور هم محسوس شي. همدارنګه د ټاکنو خپلواک کمیسیون د خپل مسؤلیت له مخې جنډر مراد کړی او ښځو ته د زیاتې برخې ورکونې په موخه یې یو شمېر نورې ښځې هم په دایمي او قراردادي شکل په کمیسیون کې په دندو ګمارلي. د دوی لپاره تحلیلي او څېړنیز برنامې جوړې کړي، یو میکانیزم یې جوړ کړی چې له امله به یې د ښځو ستونزو او د ځورونې موضوعاتو ته پر وخت رسیدګي کېږي. یاد کمیسیون د ښځو چارو وزارت په همکارۍ د پوهاوي ګڼ پروګرامونه جوړ کړي دي چې د ښځو او ماشومانو د ځورونې او اذیت د مخنیوي قانون سربېره یې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي 14 ورځنی کمپاین په ښه شکل منځلی چې د ښځو د هرکلی سبب شوی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د لوري د ښځینه کارکوونکو لپاره د ظرفیت لوړونې پروګرامونه جوړ شوي او په ټولنیزو رسنیو کې د ښځو لپاره د پوهاوي پیغامونه تولید، ترتیب او نشر ته سپارل شوي. دغه راز د ښځو لپاره په ولایتي کچه د پوهاوي او همغږۍ ګڼې ناستې هم جوړې شوي دي چې په ټاکنو کې د دوی پر پراخ ګډون او په ملي مسایلو کې دوی پر رول معلومات ورکړل شوي دي. همدارنګه په 1499 لمریز کال کې د نورو ناستو تر څنګ د جنډر میاشتنۍ ناستې د ښځو په پراخ ګډون هم جوړې شوي دي چې د ښځو ستونزې اورېدل شوي او پر وخت ورته رسیدګي شوې ده.